کم انسان چې د نبی رسول مبارک په پیدایش خوشحال شي هغه د پر الله سو ګرځول د جهنم نه حجاب او پردا. کم کس چې د نبی رسول مبارک په تشریف اوري خوشحال شو الله تبارک وتعالى دا خوشحالي د پر د جهنم نه حجاب ګرځي. ومن انفق في مولده درهما چا چې د نبی رسول مبارک په میلاد کې یو درهم خرج یو درهم مصرف کان المصطفى صلی الله علیه وسلم له شافعا ومشفعا نبی رسول مبارک بدی انسان شفاعت کوي. واخلف الله عليه بكل درهم عشرا الله بدی انسان ته هر درهم په وس کې لس درهم ورکوي. وای فیا بشرا لكم امه محمد و اے د نبی رسول مبارک امت تاسو لپاره خوشخبری لقد نلتم خيرا كثيرا في الدنيا وفي الاخرى تاسو په دنیا او آخرت کې لوی خیر حاصل. وای فیا سعد من نیک بختی وي د هغه چا د پاره يعمل لاحمد مولدا چای د نبی رسول مبارک میلاد مناو کو فیلقى الهناء والعز والخير والفخر ويدخل جنات عدن جنت ته خدای پاک داخل کی. دا علامہ ابن جوزی رحمت الله علیه په خپل کتاب مولد العروس کې فرمایلی. دا صاحبانو یو کتاب دی الفتاوا الحدیثیه شیخ الاسلام احمد ابن محمد ابن علی ابن حجر الهیتمی رحمت الله علیه فتاوا دا د مولا علی قاری رحمت الله علیه استاد دی. وای فاجاب بقوله حضرت جواب ورکړ وای الموالد والاسکار التي تفعل عندنا محفل میلاد او د دې د ذکرونه چې کوم زم په معاشره کې کیږي وای اکثرها مشتمل على خیر دې کې اکثریتا محافل مشتمل دي بس خیر. مثال کا صدقه و ذکر و صلاه و سلام على رسول الله صلی الله علیه وسلم و مدحه. وای د محفل میلاد لب لباب سره دې محفل کې سکی تلاوت کلام پاک لکه څنګه زموږ د محفل موږ دوه ختم قران باندې شروع د نبی رسول الله مبارک مدح خوانی دعا وشي ما حضر من طعام خړل شي دعای خیر شي محفل خلاص. نو چون کې دا مشتمل په صدقه او خیرات په صلات او سلام په ذکر او په تلاوت نو دا محافل چون کې په خیر باندې مشتمل دي نو په خیر باندې اشتمال د وجنه دا ټول محافل وي د خیر دا فرمایلی. وای ابو موسی زرهونی دا ډېر لوی ولی الله تیر شوی دی. دی فرمای وای رایت النبي علیه السلام فی النوم وای ما په خوب کې نبی علیه السلام مبارک وکړ فذكرت له ما يقول الفقهاء في عمل الولائم في المولد. نو ما چې سب داخله د فقهای کرام د محفل میلاد په باره کې قسمه قسم خبرې کوي تاسو ماته لږ واضح بیان وکړئ. یا نبی علیه السلام مبارک نمی براه راست پوښتنه وکړه. فقال علیه السلام نو واورېږي نبی علیه السلام مبارک فرمایل من فرح بنا څوک چې په موږ باندې خوشاله شو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي فرحنا به موږ په هغه خوشاله. نو د نبی علیہ السلام مبارک د خوشاله کېدلو مطلب د الله رضامندی ده او د الله له طرف نه د نجات پروانه ملاوي ده. محترم حاضرین و علماء کرام و مسلمانان ورونو نن زمنګ دا محفل د ربیع الاول په مناسبت سره د محفل میلاد شریف په باره کې منعقد شوی دی. نو زبا کوشش کوم چې ستاسو په وړاندې د محفل میلاد شریف د انعقاد په باره کې څه دلایل دي او څه فضایل دي هغه ستاسو په وړاندې با حواله بیان کوم. الله تبارک و تعالی دې زموږ دا ټول کوشش سعی په خپل بارگاه کې د خپل رضا لپاره قبول او منظور کړي. محترم حاضرینو ما ستاسو په وړاندې دا کم آیتونه چې د قرآن مجید تلاوت کړه د دې د تفسیر او د وضاحت نه وړاندې د لفظ میلاد وضاحت پکار دی چې د لفظ میلاد معنا او مطلب څه شی دی. دا القاموس المحیط دا علامہ مجد الدین محمد بن یعقوب فیروز آبادی دا لغت یو کتاب دے القاموس المحیط پدیدو کی دیدو فرمائی وی مولد او میلاد دا دوارا ویلے کی گی وقت الولادتی. مولد او میلاد معنا دا وقت الولادتی د ولادت د پیدائش وقت د پیدائش وقت. د
میلاد او د مولد معنا دا وقت الولادت د پیدایش وقت. بعض حضرات د خلکو په ذهن کې دا وهم پیدا کوي چې تاسو لفظ میلاد استعمالوي، د دې خو ډیره غلطه معنا ده او د نبی علیہ السلام مبارک په شان کې دا لفظ میلاد استعمالول وي د آداب خلاف دا خلق وهم پیدا کوي مغالطه. نو د میلاد معنی دا وقت الولادت د پیدایش وقت. لفظ میلاد د دې ماده دا واو لام دال او دا اسم ظرف زمان دی. اسم ظرف زمان معنی شوله د پیدایش وقت. د میلاد ماده واو لام دال دا په قرآن مجید کې 93 پیری ذکر شوی دا. 93 پیری د لفظ میلاد چې کومه ماده ده په قرآن کې استعمال شوی. او نور امام ترمذی رحمت الله علیه په ترمذی شریف کې کتاب المناقب دویم باب داغی عنوان منعقد کړي وي باب ما جاء فی میلاد النبی صلی الله علیه وسلم. نو کچرته دا لفظ میلاد د دې بعضی حضرات چې څنګه ګومان دي دا سي غلطه معنا راوتل او د آداب خلاف راوته. نو امام ترمذی د صحاح ستو یو کتاب ترمذی شریف لیکلی او پاره کې باب څه قائم کو باب ما جاء فی میلاد النبی صلی الله علیه وسلم. نو معلومه شوه دا خبره چې د لفظ میلاد په ذکر کولو کې سهارت شته دی نه، ځکه ما تاسو ته ویلي دا د اسم ظرف زمان صیغه ده او معنی دا وقت الولادت. دا حواله ما تاسو ته بیان کړه د القاموس المحیط د دې د شي. اوس چې دا کوم آیتونه د قران مجید ما تاسو په وړاندې گوش گزار کړو سلور آیتونه. پای کې اولنې آیتو قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا د دې لفظي معنا ده او فرمایا محبوبا د الله په فضل او په رحمت سره او د دې په ذریعہ سره تاسو خوشاله شئ. هو خیر مما یجمعون دا بهتره د هغه سنه چې دا کم څه د خلق را جمع کوي. دا د دې لفظي معنا. اوس دا زاد المسیر دی. تفسیر زاد المسیر دویم جلد. تفسیر زاد المسیر دا چاولی کلو عبدالرحمن ابن علی ابن محمد چې دا معروف دی د اهل علم پنیز علامه ابن جوزی رحمت الله علیه پنیز په 508 هجری کې د پیدا شوی دی او په 597 هجری کې د وفات شوی دی. یعنی د نن نه کم از کم 803 سال وړاندې د وفات شوی. 803 سال وړاندې. یعنی تاسو د باندې د کم خاص مسلک الزام نشي لګولې. نو حضرت د دې آیت مبارکه په وضاحت کې فرمایي وای په دې آیت مبارکه کې چې دا کم فضل او رحمت ټکي ذکر شوی په دې کې اته اقوال دي او هغه اتو اقوالو کې دریم قول دی وای ان فضل الله العلم ورحمته محمد صلی الله علیه وسلم. وای فضل نه مراد دا علم او معرفت ته او د رحمت نه مراد دا د نبی علیہ السلام مبارک ذات بابرکات ته. تاسو خوشاله شئ په علم او معرفت او د نبی علیہ السلام مبارک په ذات بابرکات. دا علامہ ابن جوزی رحمت الله علیه دی بارکه و فرمایل. اومددی آیت مبارکه تفسیر روح المعانی. روح المعانی دا 11 نمبر جلد دا چاولی کلو ابو السنا شهاب الدین سید محمود آلوسی بغدادی رحمت الله علیه. تفسیر روح المعانی حضرت په 14 شعبان 1217 ہجری کی پیدا شو او 1270 ہجری کی وفات شو. نو په دې اعتبار سره د حضرت د وفات 177 سال شو.
اوس اومددی آیت مبارکه په تفسیر کې علامہ آلوسی یو روایت نقل کړی دی ویان ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما حضرت عبداللہ ابن عباس نے نقل لے وَأَنَّ الْفَضْلَ الْعِلْمُ چه سنگا علامہ ابن جوزی فرمائل وی فضل نمراد علم دے والرحمت محمد صلی اللہ علیہ وسلم او در رحمت نمراد د نبی علیہ السلام مبارک ذات بابرکات او بل حضرت فرمائی والمشہور وصف النبی علیہ الصلاة والسلام بالرحمت کما یرشد الیہ قوله تعالی وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین او در رحمت مراد د نبی علیہ السلام مبارک ذات بابرکات تے لکه سرنګ چې د دې تعیین د الله یو بل آیت وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین کړي نو ما په خطبه کې تاسو ته سلور آیتونه بیان کړ پای کې د لومبني آیت تفسیر ما تاسو ته د زاد المسیر او د روح المعانی حواله بیان کا چې د فضل نه مراد علم دی او د رحمت نه مراد د نبی علیہ السلام مبارک ذات بابرکات دی دویم آیت ما تاسو په وړاندې بیان کړو د سوره فتح اخرنی آیتو محمد رسول الله دا د سوره فتح آخرنی آیت ته د دې آیت مبارکه په تفسیر کې دا ما سره تفسیر دی تفسیر روح البیان تفسیر روح البیان علامہ اسماعیل حقی رحمت اللہ علیہ دا دیدو لکلے ابو الفدا اسماعیل حقی بن مصطفی استانبولی رحمت اللہ علیہ دیدو پا 1063 ہجری کی پیداش او 1127 ہجری کی وفات شو یعنی د دې د وفات 320 سال وشو چې وفات شوی نو محمد رسول الله دا آیت مبارکه د سوره فتح اخرنه د دې آیت مبارکه په تفسیر کې علامہ اسماعیل حقی رحمت اللہ علیہ فرمائی وَمِن تَعْظِيمِهِ عمل المولد وید نبی علیہ السلام مبارک د تعظیم په خبرو کې یو خبره دادا چې دا غي د میلاد محفل او عمل دا منعقد کړي شي دا وکړي شي ومن تعظیمه عمل المولد اذا لم يكن فيه منکر چای کې منکرات نوي صاحبانو د منکرات نه مراد د شارع د شریعت خلاف افعال او اقوال دي دا یاد لرئ د شارع د شریعت خلاف کول دا په محفل میلاد کې ناجایز دی او د محفل میلاد نه علاوه په نور صورتونو کې ناجایز دی د محفل میلاد په اړه کې که یو کس د شریعت د تعلیماتو خلاف ورزي کوي نو هغه انسان د سر انزلو قابل نه دی او کوم خبر چې کوم حد پورې شته په شریعت کې هغه حد پورې د هغې جواز د تعصب نه بغیر منل پکار دی نو علامہ اسماعیل حقی د محمد رسول الله په تفسیر کې فرمایي ومن تعظیم عمل المولد اذا لم يكن فيه منکر دریم آیت مبارکه چې مستاسو په وړاندې کوم بیان کړو ذالک فضل الله یؤتیه من یشاء دا د سوره جمعه آخرنه د سوره جمعه آیت د سوره جمعه دا ما سره تفسیر دی تفسیر ابن کثیر دا چاولی کو ابو الفدا عماد الدین اسماعیل ابن عمر ابن کثیر علامہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ پنوم باندې اہل علم و پنیز مشہور دی 701 ہجری کی پیداش 774 ہجری کی وفات شو یعنی د دې د وفات کم از کم 670 سال وشو چې د وفات شوی دی نو د دې آیت مبارکه چې د ماستاس په وړاندې بیان کړه د سوره جمعه ذالک فضل الله یؤتیه من یشاء والله ذو الفضل العظیم حضرت فرمائی یعنی ما اعطاه الله محمدا صلی اللہ علیہ وسلم من النبوة العظیمة وما خص به امته من بعثته الیہم
یعنی د الله د فضل او د لوی فضل نه مراد دا دی چې الله خپل محبوب مبارک پیغمبر ته د نبوت عظیم الشان منصب ورکړو او دا عظیم الشان منصب سره بیا د امت ته راولېږه. نو دی امت ته د نبی علیہ السلام مبارک تشریف راوړل وای دا فضل عظیم دی، لوی فضل دی. دا وای دا علامہ ابن کثیر فرمایي او عمددی آیت مبارکه په تفسیر کې دا تفسیر خازن دی. تفسیر خازن دا ولیکلو علاء الدین علی ابن محمد ابن ابراهیم چې د اهل علم په نيز دا مشهور دی په امام خازن رحمت الله علیه. دیدو 578 هجری کې پیدا شو او 741 هجری کې وفات شو. 741 اوس 1446 دی، یعنی 705 سال پہلا د دیدو وفات شوی دی. عمددی آیت مبارکه چې دا ذالک فضل الله یؤتیه من یشاء والله ذو الفضل العظیم. نو امام خازن د والله ذو الفضل العظیم په وضاحت کې فرمایي الله د لوی فضل خاوند دی. د دې مطلب علی خلقه، الله په خپل مخلوق باندې لوی فضل وکړ. څنګه؟ حيث ارسل فيهم رسوله محمدا صلی الله علیه وسلم، چې الله خپل رسول نبی علیہ السلام مبارک د امت ته راولېږلو. نو دا د الله له طرف نه په خپل مخلوق باندې لوی فضل دی. یعنی د نبی علیہ السلام مبارک تشریف راوړل وای دا فضل عظیم دی. دا امام خازن رحمت الله علیه فرمایي. او عمددی آیات مبارکه په تفسیر کې د سوره جمعه د زاد المسیر علامہ ابن جوزی فرمایي وای ذالک فضل الله، دا د الله فضل دی. یعنی څه شی؟ یعنی الاسلام والهدى، اسلام او هدایت دا د الله فضل دی. او والله ذو الفضل العظیم، الله د لوی فضل خاوند دی. د لوی فضل اظهار څنګه وکړو؟ بارسال محمد صلی الله علیه وسلم، چې نبی علیہ السلام مبارک راولېږلو. نو دا د الله تبارک وتعالى له طرف نه لوی فضل دی. دا زاد المسیر علامہ ابن جوزی رحمت الله فرمایي. او سلورم آیت مبارکه چې ما په خطبه کې بیان کړ والضحى والليل اذا سجى، دا ما سره تفسیر عزیزی دی. شاه عبدالعزیز محدث دهلوی رحمت الله علیه چې د دې لقب دی سراج الهند. 25 رمضان 1159 هجری کې د پیدا شو او 7 شوال 1239 هجری کې د وفات شو. نو په دې اعتبار سره د دې د وفات 208 سال وشو چې د وفات شوی دی. نو د والضحى والليل اذا سجى په تفسیر کې فرمایي وای د ضحا نه مراد، ضحا سے مراد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کا دن ہے. والضحى اللہ قسم وکړو وای قسمیه. نو مطلب دا دی چې الله فرمایي چې محبوبا زما د استاد پیدایش په ورځ قسم. او واللیل اذا سجا وای د لیل نه مراد د معراج شپه ده. او دویم قول بیان کړی وای نه د ضحا نه مراد رسول کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم کا چہرہ مبارک ہے. نو د والضحى معنا شو الله فرمایي چې محبوبا زما د استا په دې مبارک مخ باندې قسم. او واللیل اذا سجا نه مراد لیل سے مراد آن سرور علیہ السلام کے بال کی سیاہی میں رات کے مانند ہے. اس عزیزانو د بخاری شریف کی یو روایت تے دا ما سره بخاری شریف جلد ثانی کتاب النکاح او باب دے و امہاتکم اللاتی ارضعنکم. پدی کی یو روایت بیان شوی دے. دا اغا روایت پس سند کی یو راوی دے حضرت عروہ ابن زبیر. حوالہ سنگ دا کتاب النکاح باب دی و امهاتکم اللاتی ارضعنکم. دا درس لگ په بیدار مغزی سر اوریدل غواړي چې هر قسم توهمات د انسان د ذهن نه ختم شي. نو وی قال اوروتو، اوس د بخاری شریف الفاظ ووري. وی وسویبتو
مولات لابی لہب، سویبہ دا ابو لہب آزاد کردہ وینزوا. کان ابو لہب اعتقها، ابو لہب راو لگی دا سویبہ آزاد. نو فارزعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، سویبہ وی نبی علیہ السلام مبارک تا پی ورکڑو. فلما مات ابو لہب، ابو لہب چکل وفات شو، اریہو بعض اہلہی، دائی بعض رشتہ دارانو پا خوب کیوں کتا. اگر رشتہ دار محدثین لکھے حضرت عباس تے، یعنی حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ لگی دو خپل ورور ابو لہب اوکتا. قال وی بشر حیبت، پا بد حالت کی اوکتا. قال له ماذا لقیتا، نو حضرت عباس ابو لہب تویلے چی سا کیفیات او حالات تالا در رسیدو، خپل حالات او کیفیات بیان. نو قال ابو لہب، ابو لہب ورطوی لم القا بعدکم، ستاسو نباد ماتا اس خیر راحت ندے ملاوشین، زچ وفات شویم پا غم مصیبت او عذاب خداوندی کیم. خودو مردا غیرہ انی سقیتو فی حازہی، دس اخبر دی گوت تا اشارو، وی ما تا اوبرا کولی کی دی گوتی پا ذریع سردا ولی وی بعتاقتی سویبتا، چی ما دی گوتی پا ذریع سر سویبا آزادہ کردوا. یعنی مطلب دا دے چی کلا نبی علیہ السلام مبارک دنیا تا تشریف راوڑو، سویبا راو لگی دا ابو لہب تا دا زیر ورکا. نو ابو لہب دی گوتی پا ذریع سر سویبا آزادہ کا. نو ما تا پا دی گوتی باندی اوبا ملاوی کی. دا سگوری دا حدیث دا روایت پا بخاری شریف کے، اس دا دی بخاری شریف پا روایت باندی با منگا دا داس شخصیات و تبصرہ چا پا طول عالم اسلام کی مسلم کی. دا غی تبصرہ تاسو تازہ بیانول غارم چی تاسو آگا پا اطمینان سرواو رئی چی دا تبصرہ پی دی حضرات و سکڑی دا. دا ما سرہ دا مولا علی قاری رحمت اللہ علیہ کتاب دے المورد الروی فی المولد النبوی. مولا علی قاری دا دی خپل نوم دے مولا علی بن سلطان محمد الہروی، دا دا ہرات، افغانستان ہرات کی پیدا شو او بے پا مکہ مکرمہ کی وفات شو. پا اہل علم کی دیدو مشہور دی مولا علی قاری رحمت اللہ علیہ او صاحب دا مرقات المفاتیح دا مشکات شرع لکر مرقات المفاتیح. دیدو وفات شوی دی جی 1014 ہجری کی، یعنی دننا 433 سال اڑان دیدو وفات شوی. دا کم روایت چی ما تاسو تا بیان کرد بخاری شریف. دیدو بانی حضرت سے تبصرہ کئی تاسو لگ دا الفاظ واوئی. دا حضرت تبصرہ پا دی بانی دا دا جی دا مولا علی قاری رحمت اللہ ہے. وَقَدْ رُوِيَا أَبُو لَهَبٍ بَعْدَ مَوْتِهِ فِي النَّوْمِ، ابو لہب دا وفات نبات پا خوب کی اولی دیشو. فقیل له ما حالوکا، سکیفیت تستا. فقال نو ابو لہب ویلی فی النار، زب جہنم کیم. اللہ خدو مرچ انہو خفف انی کل لیلت الاسنین، دا پیر پشپی مانا پا عذاب کی تخفیف کی گی. وَأَمُسُّ مِن بَيْنَ إِسْبَعِي مَاءً، دا دی گوتو پا درمیان کی ماتا اوبرا کولی کی زاغ اوبر روم. وَأَشَارَ لِرَأْسِ إِسْبَعِي، او داولی وی وَأَنَّ ذَلِكَ بِإِعْتَاقِ لِسُوَيْبَتَا، دا پا دی وجہ چی ما سویبا آزادہ کڑیوا. عندما بشرتنی بولادت النبی علیہ السلام، چکل مال آغی زیر راکو دا نبی صلی اللہ مبارک دا پیدائش، و بی ارضاعیها لہو، او آغی نبی صلی اللہ مبارک تا پیورک. اس دا محل دا استشہاد تکے دا دے چیزتا اس تا اس کوم. دا روایت دا بخاری شریف دے تبصرہ پی مولا علی قاری رحمت اللہ علیہ کڑے. وَفَإِذَا كَانَ أَبُو لَهَبٍ الْكَافِرُ الَّذِي نَزَلَ الْقُرْآنُ بِزَمِّهِ، دا ابو لہب چی اللہ دا دی پا مزمت کے قرآن نازل کرے، جوزی فی النار، چی دائی بدلہ جہنم دے. وی اغیتا چی بفرحی لیلت مولود نبی علیہ السلام بھی، چی دا نبی علیہ السلام مبارک پا پیدائش خوشحالی اکڑا او اغیتا سمر ملاوی گی. وی فما حال المسلم المؤحد من امتی علیہ السلام، نو دا اغا مسلمان چی دا نبی علیہ السلام مبارک امتی دے، دا اغا بس کیفیتی یسر بمولدہی، چی اغا دا نبی علیہ السلام مبارک پا پیدائش خوشحال شی.
ويبذل ما تصل الیه قدرته فی محبتی علیه السلام، او د نبی علیہ السلام مبارک په پیدایش کې په خوشحالی کې د خپل استطاعت مطابق مصرف وکي، دا به څه حالت. نو حضرت سوې خبره واورېږي، وی لعمري قسم خوري، وی زما د پاغه ذات قسم وي چې ماته دا جان دا ژوند را کړی، انما یکون جزاؤه من الله الکریم، د دې مسلمان بدله د الله له طرف نه، ان يدخله بفضله الامیم جنات النعیم. وای د الله له طرف نه د دې بدله څه ده چې الله دا بنده چې د نبی علیہ السلام مبارک په تشریف راوړو خوشحال شو، د جنت ته د نعمتونو باغونو جنت ته ولیږي. دا تفسیر ور باندې مولا علی قایری رحمت الله علیه کړ، روایت د بخاری شریف تفسیر په د مولا علی قایری رحمت الله علیه، او بل تفسیر امدق روایت باندې شیخ عبدالحق محدث دهلوی رحمت الله علیه، دا کتاب د مدارج النبوت دا د دې دویم جلد دی. امدغه روایت چې دا کوم بیان شیخ عبدالحق محدث دهلوی رحمت الله علیه په 958 ہجری کی پیدا شو، 1052 ہجری کی وفات شو، یعنی د نن نه 394 سال وړاندې حضرت وفات شوی. په همدغه روایت باندې ګوري حضرت څه فرمایي، تاسو ته من وان عبارت ویم، وہی جس شب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی، سویبہ نے ابو لہب کو بشارت پہنچائی کہ تمہارے بھائی حضرت عبداللہ کے گھر فرزند پیدا ہوا ہے. ابو لہب نے اس مژدہ پر اس کو آزاد کر کے حکم دیا کہ جاؤ دودھ پلاؤ. حق تعالی نے اس خوشی و مسرت پر جو ابو لہب نے حضور کی ولادت پر ظاہر کی، اس کے عذاب میں کمی کر دی، اور دوشنبہ کے دن اس پر سے عذاب اٹھا لیا جاتا ہے، جیسا کہ حدیث میں آیا ہے. اس حدیث میں میلاد شریف پڑھوانے والوں کے لیے حجت ہے کہ حضور کی ولادت کی رات میں خوشی و مسرت کا اظہار کرے اور خوب مال و زر خرچ کرے. مطلب یہ کہ باوجود یہ کہ ابو لہب کافر تھا اور اس کی مذمت قرآن کریم میں نازل ہو چکی ہے، جب اس نے حضور کی میلاد کی خوشی کی اور اس نے اپنی باندی کو دودھ پلانے کی خاطر آزاد کر دیا، تو حضور کی طرف سے حق تعالی نے اسے اس کا بدلہ عنایت فرمایا. نو چې ابو لہب وای د نس نه کافر دی، چې هغه ته د نبی علیہ السلام مبارک د پیدایش د وجې نه راحت ملاویږي، نو د نور شخصیات مبارک استاسو بیا څه خیال دی؟ د نبی علیہ السلام مبارک امتی چې په نبی علیہ السلام مبارک د خوشحالی مظاهره کوي. صاحبانو دا دویم حدیث شریف دی د نسائی شریف، سنن نسائی د صحاح یو کتاب دی، او دا کتاب آداب القاضی کی باب دے کیف یستحلف الحاکم. پدی باب کی روایت تے وَإِنَّ رَسُولَ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم خرج علی حلقة یعنی من اصحابہ. نبی علیہ السلام مبارک خپل صحابہ کرام یو حلقی ته تشریف رویست، صحابہ کرام تشریف فرمائی دی، نبی علیہ السلام مبارک تشریف رویست. فقال مبارک فرمائی دی ما اجلسکم، کمی خبر تاسو کې نولی دلته. قالو نو صحابہ کرام عرض کو چسب جلسنا ندعو اللہ ونحمده على ما هدانا لدینه ومن علینا بکا. وی سیب دی دا پارا مونگ ناس کیو چی اللہ پا مونگ بانے احسان اکڑو چی دا اسلام ہدایت اور رہنمائی اکڑا، او بل محل دا اس ومن علینا بکا، ستاسو دا ذات بابرکات پر ذریعے سرے پا مونگ بانے سو اکڑ جی احسان اکڑا، چی تاسو تشریف راوڑو او تاسو مونگ تا دا نبی او دا رسول پا حیثیت تشریف راوڑو، نو پا دی خبر بانے مونگ دا اللہ شکر ادا کو. قال نبی علیہ السلام مبارک فرمائی دے اللہ ما اجلسکم الا ذالک، آیا تاسو قسم خوڑے شئی چی تاسو صرف او صرف امدی غرض دا پارا ناس دی؟ قالو صحابہ کرام عرض کو چی سیب اللہ ما اجلسنا الا ذالک، من صرف او صرف امدی غرض دا پارا ناس دی. قال نبی علیہ السلام مبارک فرمائی دے اما انی لم استحلفکم تہمتا لکم، دا قسم می دی دا پارا تاسو در نکڑو چیز ستاسو مبارکی بدگمانیم،
قسم می دې لپاره درکړه چې دا خبره ښه راسخه شي. انما اتانی جبرائیل علیه السلام، جبرائیل مال رالو، فاخبرنی، او جبرائیل مال خبر راکړه چې ان الله عز وجل یباهی بكم الملائکه، چې الله تبارک وتعالی دا وخت پتا سو باندې خپل ملائکه په مخ کې فخر کوي. فخر یعنی تاسو چې د نبی علیہ السلام مبارک د مدح خوانی دا کم محفل منعقد کړي، د دې محفل په انعقاد الله تبارک وتعالی تاسو باندې څه کوي؟ فخر کوي. صرف دې السنن الکبرى دا مشهور دی د اهل علم پنیز د بیهقی شریف پنوم. دا امام ابو بکر احمد ابن حسین بیهقی رحمت اللہ علیہ لیکلے، او حضرت په 384 ہجری کی پیدا شو، 458 ہجری کی وفات شو. یعنی گویا کہ 1000 سال پہلے حضرت د دنیا تشریف وړی دی. السنن الکبرى دا نهم جلد چې تاسو ته کم روایت بیانوم، دا نهم جلد دی. په نهم جلد کې یو روایت حضرت نقل کړي وی ان قتادة عن انس رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت انس ان النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، چې نبی علیہ السلام مبارک عق عن نفسه بعد النبوة، د اعلان نبوت نبات د خپل ځان له طرف نه نبی علیہ السلام مبارک سو کړل جی عقیقه. د اعلان نبوت نبات نبی علیہ السلام مبارک د خپل ځان له طرف نه عقیقه وکړه. دا روایت د بیهقی شریف ما تاسو په وړاندې بیان کړ. اوس په دې روایت باندې علامہ جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه څه تفسیر کړی دی. لا علامہ جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه نوم دی ابو الفضل عبد الرحمن سیوطی. دې د پیدا شو په 849 ہجری کی او وفات شو په 911 ہجری کی. گویا کہ 535 سال پہلے دې وفات شوی دی. روایت د بیهقی شریف دی. تفسیر اور باندې د علامہ جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه دا الحاوی للفتاوى اول جلد. وقد ظهر لي تخريج على اصل اخر وهو ما اخرجه البيهقي عن انس، امداد بیهقی شریف روایت چې ان النبي عليه السلام عق عن نفسي بعد النبوة، چې نبی علیہ السلام مبارک د اعلان نبوت نه بعد د خپل ځان له طرف نه عقیقه وکړه. مع سره د دینه اوس علامه سیوطی تفسیر کوي، تاسو وخت کړئ. مع سره د دینه انه قد ورد ان جده عبد المطلب عق عنه في سابع ولادته، چې د نبی علیہ السلام مبارک نیکو عبد المطلب د نبی علیہ السلام مبارک د پیدایش په ومه ورځ عقیقه کړې و. والعقیقه لا تعاد مره ثانیه، عقیقه په دویم ځل باندې کیږي نه. نو فیجعل ذلك، نو د نبی علیہ السلام مبارک دا فعل به محمول کړي شي علا په خبره ان الذي فعله النبي عليه السلام اظهارا للشكر على ایجاد الله تعالی ایاه رحمتا للعالمین، چې الله نبی علیہ السلام مبارک رحمت للعالمین وګرځو. نو دا د نبی علیہ السلام مبارک دا ګډ علالول په دې خبره باندې بطور شکر محمول شي. وتشریعا لامتی کما کان یصلی علی نفسی لذلك، محل د استشهاد غرضی ټکی داد. ويستحب لنا ايضا، علامہ سیوطی فرمائی منگ د پارا یعنی د نبی علیہ السلام مبارک د امت د پارا مستحب دے اظہار الشکر بمولده، چې د نبی علیہ السلام مبارک په پیدایش باندې د شکر اظهار کی، او د شکر د اظهار طریقه به څنګه؟ بالاجتماع واطعام الطعام ونحو ذلك من وجوه القربات واظهار المسرات. و امت لپاره مستحب دي. دا بعض حضرات دا فرمایي چې تاسو مال په کائنات کې د یو مجتهد قول بیان کړئ، چې هغه یو مجتهد قدر امدا ویلي د میلاد شریف د اثبات د ټول او د اهل علم ناس دي ټول. د علامہ سیوطی رحمت الله علیه لقب د خاتمه المجتهدین، و د اجتهاد شرایط که په کائنات کې ټولو کې آخرنه کم فرد چا کې موجود شي هغه علامہ سیوطی دی. بل روایت تاسو ګورئ علامہ ابو الفضل احمد ابن حجر اسقلانی رحمت الله علیه شارح بخاری دی.
ټول اهل علم پیژني فتح الباری د بخاری شریف شرح لیکلی ده. دې دو په 12 شعبان 773 هجری کې پیدا شو او 8 ذوالحج 852 هجری کې وفات شو، یعنی 594 سال پہلے دیو تیر شوی دی. دا څوک؟ علامہ ابن حجر اسقلانی رحمت الله علیه چې د ټول کائنات اهل علم په نيز یو مسلم شخصیت، محدث دی، شارح بخاری دی. دی فرمای وقد دا اوس په روایت تفسیر کوي خجی. دا کم روایت ته په صحیحینو کې په بخاری شریف کې او مسلم شریف کې روایت ته چې نبی علیہ السلام مبارک مدینه منوره ته تشریف ویوړ، نو د مدینه منوره کې الته يهوديان اوسېده، هغه دوبه د عاشوري په ورځ روزه نیوله. نبی علیہ السلام مبارک چې مدینه منوره ته هجرت وکړو، نو په مدینه منوره کې به يهوديانو د عاشوري په ورځ څه کوله؟ روزه نیوله. دا روایت په صحیحینو کې شته. په دې روایت د صحیحینو علامہ ابن حجر اسقلانی رحمت الله علیه تفسیر کوي. تاسو د تفسیر د حضرت واوري. وقد ظهر لي تخريج على اصل ثابت وهو ما ثبت في الصحيحين من ان النبي عليه السلام قدم المدينه، مبارک مدینی منوره تشریف راوړو، فوجد اليهود يصومون يوم عاشوراء، نو يهوديانو د عاشوري په ورځ روزه نیوله. فسالهم، نبی علیہ السلام مبارک پختنو ک تاسو د عاشوري په ورځ د روزه ولې نیسئ؟ فقالوا، نو يهوديانو ویلي هو يوم، دا د ورځ ده اغرق الله فيه فرعون، چې الله په دې کې فرعون غرق ونجا موسی، او موسی علیہ السلام ته په دې ورځ باندې څه وکړي؟ نجات ورک. نو فنحن نصوم شکرا لله تعالی، نو موږ په دې ورځ باندې روزه نیسو د الله شکر ادا کوو. نو اوس حضرت فرمایي تاسو دې توقع دي علامه ابن حجر فیستفاد منه، نو د دې روایت نه خبره مستفاد حاصل شو. فعل الشکر لله على ما من به في يوم معين، په معین ورځ تاسو د الله شکر ادا کړئ. من اسداء نعمت، نعمت در لدرک، او دفع نقمت، یا در یو تکلیف او عذاب لرک. ويعاد ذلك في نظير ذلك اليوم من كل سنه. والشكر لله، دا الله شکر يحصل بانواع العباده، دا د عبادت په مختلفو اقسام حاصلېږي، كالسجود والصيام والصدقه والتلاوه. اوس حضرت سے فرمایي دې ته لغوت کې دی دا ټول عبارت مې دې جملې د پاره ویلې. علامہ ابن حجر اسقلانی وایي وَأَيُّ نِعْمَةٍ أَعْظَمُ مِنَ النِّعْمَةِ، په نعمتونو کې کم یو لوی نعمت کې دی شي ببروز هذا النبي نبي الرحمة في ذلك اليوم، چې دغه د ربیع الاول په مبارک ورځ نبی علیہ السلام مبارک دی دنیا ته تشریف راوړو، نو په نعمتونو کې د دین لوی نعمت په کائنات کې کېدلې نشي. نو چې څرنګه د عاشوري په ورځ وای، علامه ابن حجر فرمایي یهودیانو په معین ورځ د الله شکر ادا کول لپاره عبادت وکړه. حضرت فرمایي کنه وای والشکر لله يحصل بانواع العبادت كالسجود والصيام والصدقه والتلاوه، دا ټول عبادت. نو د ربیع الاول په دغه معین ورځ دا کوم حضرات چې فرمایي چې دا ورځ معین شولا او د ورځ تعیین د کوم ځای رالو، نو هغه د علامه ابن حجر اسقلانی رحمت الله علیه د تفسیر ته دی لګوت کیږي. دا علامہ ابن حجر اسقلانی رحمت الله علیه فرمایلی. اوس صاحبانو دا یو کتاب دی د علامہ ابن جوزی رحمت الله علیه، او د دې نوم دی مولد العروس. مولد العروس دا د کتاب نوم دی. علامہ ابن جوزی تعارف ما تاسو ته وړاندې وکړ. حضرت فرمایي فسبحان من خلق هذا النبي الكريم سلطان الانبیاء، وای پاک دی هغه ذات چې نبی علیہ السلام مبارک د ټولو انبیاء سلطان وګرځو. ورفع له في الملكوت قدرا وذكرا، درجات ورته اوچت کو. وجاء اوس غرضی ټکی دا وری دا علامہ ابن جوزی رحمت الله علیه فرمایي وجعل لمن فرح بمولده، کم انسان چې د نبی علیہ السلام مبارک په پیدایش خوشحال شي، هغه د پر الله سو ګرځول حجابا من النار وسترا، د جهنم نه حجاب او پردا. کم کس چې د نبی علیہ السلام مبارک په تشریف اوري خوشحال شو،
الله تبارک وتعالى دا خوشالي د پاره د جهنم نه حجاب ګرځي. او دا بل خبره ورکی واوري غرضی ومن انفق فی مولده درهما چا چې د نبی رسول مبارک په میلاد کې یو درهم خرج کو یو درهم مصرف کو کان المصطفى صلی الله علیه وسلم له شافعا و مشفعا نبی رسول مبارک بدلی انسان شفاعت کوي او چې یو درهم دی مصرف کړي واخلف الله عليه بكل درهم عشرا الله بده انسان ته هر درهم په وس کې 10 درهم ورکړي وای فیا بشرا لكم امه محمد و اے د نبی رسول مبارک امت تاسو لپاره د خوشخبری لقد نلتم خيرا كثيرا في الدنيا وفي الاخره تاسو په دنیا او آخرت کې لوی خیر حاصل وای فیا سعد من نیک بختی وي د هغه چا د پاره يعمل لاحمد مولدا چای د نبی رسول مبارک میلاد مناو کو فيلقى الهناء والعز والخير والفخر ويدخل جنات عدن جنت ته خدای پاک داخل کی دا علامہ ابن جوزی رحمت الله علیه په خپل کتاب مولد العروس کې فرمایلی دي صاحبانو دا یو کتاب دی المواهب اللدنیا المواهب اللدنیا دا چاو لیکلو شهاب الدین احمد ابن محمد ابن ابی بکر القسطلانی امام قسطلانی په نوم باندې حضرت مشهور دی او شارح بخاری دی د بخاری شریف شرح ارشاد الساری په 10 جلد کې لیکلی 12 ذی-القعدہ 851 ہجری کی پیدا شو 8 محرم 923 ہجری کی وفات شو یعنی 523 سال وړاندې حضرت دنیا تشریف وړی 523 سال المواهب اللدنیا اولنې جلد بدی کې حضرت فرمایي نبی علیہ السلام مبارک چې په کوم شپه دی دنیا ته تشریف راوړ وای هغه شپه د لیلۃ القدر نه افضل ده اعلی ده په درې وجوهات لیلۃ القدر فضیلت څومره ده وای د نبی علیہ السلام مبارک د تشریف راوړلو د شپه چې ده د لیلۃ القدر نه په درې وجوهات اعلی ده اولنۍ وای لیلۃ القدر کې د نبی رسول مبارک د ولادت شپه شب ولادت پدې کې نبی رسول مبارک تشریف راوړو او لیلۃ القدر دا نبی رسول مبارک ته ورکړې شوې ده نو ګورا یو د انعام یافته یو د انعام د انعام نه انعام یافته اعلی مثلا تاسو یو چاته انعام ورکوي کنه یو چا ښه کار کړو انعام دی ورک نو استاد انعام په نسبت هغه انعام یافته انسان اعلی دی نو اولنۍ وجه وای په شب ولادت کې مبارک تشریف راوړ او لیلۃ القدر مبارک ته به طور انعام ورکړی شوی او قاعده سره چې د انعام نه انعام یافته اعلی دی او دویمه وجه په لیلۃ القدر کې د آسمان نه ملائک راښکته کیږي او په شب ولادت کې نبی رسول الله مبارک تشریف راوړی نو په ټول مخلوقاتو کې اعلی افضل اکمل شخصیت هغه زموږ مبارک پیغمبر دی نو نبی علیہ السلام مبارک په شب ولادت کې تشریف راوړی او په لیلۃ القدر کې ملائک راښکته کیږي او په ټول مخلوقاتو کې مبارک اعلی نو د مبارک د نسبت د وجنه شب ولادت د لیلۃ القدر نه اعلی دا امام قسطلانی فرمایي او دریم لیلۃ القدر صرف د امت د نبی علیہ السلام مبارک د پاره اعزاز دی لیلۃ القدر د نبی علیہ السلام مبارک د امت د پاره اعزاز دی او د نبی علیہ السلام مبارک ذات با برکات جمیع مخلوقات د پاره افضل دی او سہولت او رحمت دی یعنی لیلۃ القدر د امت اعزاز او د مبارک تشریف آوری د ټولو مخلوقات اعزاز وما ارسلناک الا کافۃ للناس الا رحمۃ للعالمین دا حضرت فرمائی دا صاحبانو یو کتاب دی الفتاوا الحدیثیہ الفتاوا الحدیثیہ شیخ الاسلام احمد ابن محمد ابن علی ابن حجر الحیتمی رحمت الله علیه فتاوا دا د مولا علی قاری رحمت الله علیه استاد دی دا حضرت چې دی د مولا علی قاری رحمت الله علیه
استاد دی. 909 هجری کې پیدا شو, 974 هجری کې په مکه مکرمه کې وفات شو. په دې اعتبار سره 472 سال وړاندې د وفات شوی. نو حضرت نه یو سوال شوی, دا چونکه فتاوا ده, حضرت نه د میلاد په باره کې سوال شوی دی. 202 نمبر صفحه ده د دې فتاوی. وی فاجاب بقوله, حضرت جواب ورکړ, وی الموالد والاسکار التي تفعل عندنا, محفل میلاد او د دې د ذکرونه چې کوم زم په معاشره کې کیږي, وی اکثرها مشتمل علی خیر, دې کې اکثریتا محافل مشتمل دي بس په خیر. مثال کا صدقه و ذکر و صلاة و سلام علی رسول الله صلی الله علیه وسلم و مدحه. وی د محفل میلاد لب لباب سره دې محفل کې څه کیږي؟ تلاوت کلام پاک, لکه څنګه زموږ د محفل موږ 2 ختم قرآن باندې شروع کړ. د نبی علیہ السلام مبارک مدح خوانی دا ناتخوانانو حضرات استاد په وړاندې وکړ, دعا وشي, ما حضره من الطعام وخوړل شي, دعای خیر شي, محفل خلاص. نو چون کې دا مشتمل په صدقه او خیرات, په صلات او سلام, په ذکر او په تلاوت, نو دا محافل چون کې په خیر باندې مشتمل دي, نو په خیر باندې اشتمال د وجنه دا ټول محافل وي د خیر دي. دا د مولا علی قاری رحمت الله علیه استاد محترم دا فرمایلی دي. دا صاحبانو ما سره یو بل کتاب دی, سبل الهدى والرشاد, دا غي اولنې جلد, سبل الهدى والرشاد. دا امام محمد بن یوسف صالحی شامی رحمت الله علیه لیکله, 942 هجری کې حضرت وفات شوه. نو په دې اعتبار سره د دې د وفات 504 سال شو, 504 سال د دې د وفات شو. نو حضرت ورکی فرمای اولنی جلد کې, دا اولنی جلد, وی ومن خواصه, د دې محفل میلاد په خاصیاتو کې, محفل میلاد شریف منعقد د دې په خواصو کې, خاصیاتو کې, او خبره دادا انه امان فی ذلک العام, ټول کال الله په مسلمانانو باندې امن او سلامتی تیری. کم ځای کې محفل میلاد وشي, څوک شرکتو کې, الله د ټولو هغه کال سکی د امن او امان او د سلامتیا. او بل خبر غرضی ټکی دا دی, وبشرا عاجله بنیل البغیه والمرام, کم انسان چې په زړه کې څه تمنا او جایز خواهش لري او محفل میلاد کې شرکت وکي, الله وی دا د محفل د برکت دغه سوال زر قبلې. او حضرت ورکه بل ټکی بیان کړی دی, وی ابو موسی زرهونی دا ډېر لوی ولی الله تیر شوی دی, محدث هم دی. دی فرمای وی رأیت النبی علیہ السلام فی النوم, وی ما په خوب کې نبی علیہ السلام مبارک وکړو. فذكرت له ما يقول الفقهاء في عمل الولائم في المولد, نو ما چې سب دا خلق دا فقهای کرام د محفل میلاد په باره کې قسمه قسم خبرې کوي, تاسو ماته لږ واضح بیان وکړئ. یا نبی علیہ السلام مبارک نمی براه راست پوښتنه وکړه. فقال علیه السلام, نو واورئ جی, نبی علیہ السلام مبارک فرمایل, من فرح بنا, څوک چې په موږ باندې خوشاله شو, نبی علیہ السلام مبارک فرمایل فرحنا به, موږ به پاغه خوشاله شو. څوک چې په موږ خوشاله شو, مبارک فرمای موږ به پاغه خوشاله شو. نو د نبی علیہ السلام مبارک د خوشاله کېدلو مطلب د الله رضامندی ده او د الله له طرف نه د نجات پروانه ملاویدل دي. دا ماته نبی علیہ السلام مبارک او فرمایل. دا صاحبانو بل یو کتاب دی, جواهر البحار فی فضائل النبی المختار. دې کې یو ډېر عجیبه خبره ده, تاسو په غور واورئ. دا چاولی کو امام یوسف بن اسماعیل نبهانی رحمت الله علیه, د دې د وفات یو صدی وشو, 1265 هجری کې پیدا شو, 1350 هجری کې وفات شو, تقریبا یو صدی وړاندې دی تیر شوی. او دا جواهر البحار چې کوم تاسو دا اوس بیان وکوم, دا د اولنې جلد. اولنې جلد کې حضرت فرمایي چې الله د نبی علیہ السلام مبارک د پیدایش لپاره
د ربیع الاول دا مبارک میاشت ولی معین کا؟ رمضان دا نور میاشت ولی معین نشوي، خاص ربیع الاول ولی معین شو؟ دا ډېر غرضی خبره ده. ربیع وی بهار تا، حضرت فرمایي وی ربیع الاول ځکه مختص شو چې د بهار په موسم کې دا تخمونه زرغون شي، او چې تاسو باغاتو ته ننوځئ کنه، وی کأن لسان حاله یخبرک بما لك من الارزاق المدخرة والفواكه وی کأنه یضحک لك. د بهار په موسم کې چې ته دې باغاتو ته ننوځې نو گویا کې دا باغات په لسان الحال تا ته خاندي او خوشحالي، ځکه په دې کې دا باغات تر و تازه شو، تخم زرغون شو، میوه وشوه، دانه وشوه. نو ربیع الاول په میاشت کې نبی علیہ السلام مبارک وی تشریف راوړو. په دې کې لطیفه اشاره ده چې اے انسانانو جناتو د کائنات مخلوقاتو چې څرنګه د بهار په مبارک میاشت کې تخم او دانه زرغونیږي، اوس هغه مبارک شخصیت تشریف راوړو چې ستاسو باطن او ارواح به زرغون شي. دای بزرګ نو د ربیع الاول د تخصیص وجه د پیدایش د مبارک وی دا ده. دا حضرت امام نبهانی فرمایي. دا زه اختصار سره ویم چونکه کتاب حوالی ډیر نور حضرات تشریف راوړي ان شاء الله. دا یو کتاب دی د شاه ولی الله رحمت الله علیه. تاسو کې هر څوک شاه ولی الله رحمت الله علیه ډیر خپي جنې. د شاه ولی الله رحمت الله علیه لقب دی مرکز الاسانید فی الهند. په ټول بر صغیر کې د هر مسلک عالم چې شاه ولی الله رحمت الله علیه تخپل چې نبی علیہ السلام مبارک تخپل د احادیث مبارکه او سند رسي نو پای کې به د شاه ولی الله رحمت الله علیه نوم خامخا راځي. شاه ولی الله احمد بن عبدالرحیم رحمت الله علیه په 1114 هجری کې پیدا شو او 1174 هجری کې وفات شو. 272 سال وړاندې. دا کتاب د فیوز الحرمین. حضرت فرمایي ګوري دا بعض خلک اوس دا وهم پیدا کوي کنه، وای په حرمین شریفینو کې او د غیزي حکومت کې د غیزي علماء کرام خو د میلاد شریف نه کوي. ها جی نو تاسو ولې کوي؟ دین خدا غیزي نه راغلی. نو دا خدای یو صدی وړاندې تاسو لاړ شئ 1923 نه وړاندې ټولو کې زیات د مولود شریف محافل به په حرمین شریفینو کې کېده. دا اوس یو خاص نظری والا خلکو تشریف راوړ ولته په دې وجه هغه د بندیزو لګاو. نو شاه ولی الله رحمت الله علیه فرمایي اردو کې دا چونکه تاسو ته مغه عبارت ویم وای مکہ معظمہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام ولادت پر حاضر ہوا اور یہ دن آپ کی ولادت کا مبارک دن تھا. الله تاسو موږ حرمین شریفین ته بوزي اوس هم د نبی علیہ السلام مبارک جای پیدایش چې دلته یو لایبرری ایدو جوړه کړی ده. نو شاه ولی الله رحمت الله فرمای د یوم ولادت په ورځ ګورخه یوم ولادت کا دن زلالم د نبی علیہ السلام مبارک جائے پیدائش مکان تھا اور لوگ وہاں جمع تھے اور آپ پر درود و سلام بھیج رہے تھے اور آپ کی ولادت پر آپ کی بعثت سے پہلے جو معجزات اور خوارق ظاہر ہوئے تھے ان کا ذکر کر رہے تھے. میں نے دیکھا اس شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ فرمائی چونکہ آغا لوی و پاک خلقو چې مونږ هغه مرتبو ته نو رسیدلی کنه جی نو زمونږ عدم علم دا مستلزم نه دی عدم وجود تا. شاہ ولی اللہ فرمائی اس موقع پر یکبارگی انوار روشن ہوئے. میں کہہ نہیں سکتا کہ ان انوار کو میں نے جسم کی آنکھ سے دیکھا یا ان کا روح کی آنکھ سے مشاہدہ کیا. بہرحال اس معاملہ کو صرف اللہ ہی جانتا ہے کہ جسم کی آنکھ اور روح کی آنکھ کے بین کون سی حس تھی جس سے میں نے ان انوار کو دیکھا. پھر میں نے ان انوار پر مزید توجہ کی تو مجھے ان فرشتوں کا فیض اثر نظر آیا جو اس قسم کے مقامات اور اس نوع کی مجالس پر موکل ہوتے ہیں. یعنی د نبی علیہ السلام مبارک د میلاد په محافل باندې
وید اللہ تبارک و تعالی له طرف نه دغه رنګ ملائک مقرر شوي. الغرض اس مقام پر میں نے دیکھا کہ فرشتوں کے انوار بھی انوار رحمت سے خلط ملط ہیں. دا شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ فرمائی چې د یوم میلاد په ورځ جای پیدایش مبارک پیغمبر ته زلاړم. او دا هم د شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ یو بل رساله ده، د دې نوم دی الدر السمین فی مبشرات النبی الامین. الدر السمین فی مبشرات النبی الامین. شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ فرمائی زما والد محترم شاہ عبد الرحیم رحمۃ اللہ علیہ وہ میرے والد گرامی فرماتے کہ میں یوم میلاد کے موقع پر کھانا پکوایا کرتا اور اتفاق سے ایک سال کوئی چیز میسر نہ آ سکی کہ کھانا پکواؤں. صرف بنے ہوئے چنے موجود تھے، چنانچہ یہی چنے میں نے لوگوں میں تقسیم کیے. خواب میں دیکھا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہیں اور یہی چنے آپ کے سامنے رکھے ہیں اور آپ نہایت خوش اور مسرور دکھائی دے رہے ہیں. دا شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ مرکز الاسانید فی الہند د خپل والد محترم شاہ عبد الرحیم رحمۃ اللہ علیہ مبارک فرمائی. دا یو کتاب دے اخبار الاخیار د شیخ عبد الحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ. 958 ہجری کی حضرت پیدا شوے، 1052 ہجری کی وفات شوے، یعنی 394 سال پہلا. حضرت پدے کہ دا اللہ بارگاہ کے خپل عاجزی بیان ہے. وہ اے اللہ میرا کوئی عمل ایسا نہیں جو تیرے دربار کے لائق ہو، کیونکہ میرے تمام اعمال میں فسادی نیت و کمی عمل شریک ہے. البتہ مجھ فقیر حقیر کا ایک عمل صرف تیری ذات پاک کی عنایت کی وجہ سے بہت شاندار ہے. دا شیخ عبدالحق محدث دہلوی فرمائی، اور وہ یہ ہے کہ میلاد مبارک صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر میں کھڑے ہو کر سلام پڑھتا ہوں اور نہایت عاجزی و خاکساری محبت و خلوص کے ساتھ تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بیچتا ہوں. اس غرضی خبر ادا ہو رہی ہے. وہ اے اللہ وہ کون سا محل و مقام ہے جہاں میلاد مبارک صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ تیری خیر و برکت اور کرم و رحمت کا نزول ہوتا ہے. یعنی پا کائنات کی دا محفل میلاد نزیات یو ذکم دا اللہ رحمت نرا نازلی. اس لیے اے ارحم الراحمین مجھے پکا یقین ہے کہ میرا یہ عمل کبھی بیکار نہیں جائے گا، بلکہ لازماً تیری بارگاہ میں قبول ہوگا، اور جو کوئی درود و سلام پڑھے اور اس کے ذریعے دعا کرے وہ کبھی مسترد نہیں ہو سکتی. دا شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ. دا ما سر یو کتاب دے صاحبانو کلیات امدادیہ، دا دے بلنوم دے فیصلہ ہفت مسئلہ. حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ دا سی شخصیت تے چھ تعارف محتاج نہ دے. 12 صفر 1233 ہجری کی پیدائش اور 1317 ہجری کی وفات شو. پدے اعتبار سر دا حضرت دا وفات 130 سال شو. حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ فرمائی وہ مشرب فقیر کا یہ ہے، خپل ځان یاد ہے چې د دې فقیر مشرب دادے کہ محفل مولود میں شریک ہوں، بلکہ ذریعہ برکات سمجھ کر منعقد کرتا ہوں. محفل مولود دا خیر و برکت ذریعہ گرم او پخپلے منعقد کوم اور اس کے قیام میں لطف و لذت پاتا ہوں. دا حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ. صاحبانو دا خطبات حکیم الامت تھی. حکیم الامت مولانا اشرف علی تانوی رحمۃ اللہ علیہ. دا حضرت پا خطباتو کے صرف یو جلد پا میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم دے. دا یاد لرے حضرت سے فرمائی تاسو لگ پا غور واورے دا حکیم الامت مولانا اشرف علی تانوی رحمۃ اللہ علیہ لکری دی من وان اغا الفاظ تاسو تا بیانو ہے. وہ ہم کو حق تعالی ارشاد فرما رہے ہیں کہ حضور کے وجود باوجود پر خواہ ظاہری ہو خواہ وجود نوری ہو یا ولادت ظاہری ہو
اس پر خوش ہونا چاہیے۔ وہ اس لیے کہ حضور ہمارے لیے تمام نعمتوں کا واسطہ ہے، حتیٰ کہ ہم کو جو روٹیاں 2 وقتہ مل رہی ہے اور عافیت و تندرستی اور ہمارے علوم، یہ سب حضور ہی کی بدولت ہے۔ اور یہ نعمتیں تو وہ ہیں جو عام ہے، اور سب سے بڑی دولت ایمان ہے، جس کا حضور سے ہم کو پہنچنا بالکل ظاہر ہے۔ غرض اصل الاصول تمام مواد فضل و رحمت کی وہ حضور کی ذات بابرکات ہوئی۔ بابرکات کے وجود پر جس قدر بھی خوشی اور فرح ہو وہ کم ہے۔ دا حکیم الامت مولانا اشرف علی تانوی رحمۃ اللہ علیہ فرمائی دی۔ دا طول علماء کرام دا مدارس و طالب علمان خبر دی، دا یو کتاب دے المحند علی المفند، پدی کے دا طول کائنات دا اہل سنت والجماعت عقائد دی، صرف دا علماء دیوبند نا، زکدا مولانا خلیل احمد سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ چی اولی کل بے پدے بانی شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ دستخط اکڑ، حکیم الامت پہ دستخط اکڑ، مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ بیاد دین بعد دا حرمین شریفین تولے گلش، دا حرمین شریفین طول علماء کرام و محدثین پہ دستخط اکڑ، بے ازہر تا شام تا دا غیزی محدثین پہ دستخط اکڑ، مطلب دا طول کائنات دا اہل سنت والجماعت عقائد شو۔ پدے کے دا سوالن جوابن دے، یہ وشتم سوال دا عربی او اردو دوارا کے دے، وی تاسو دی بارک سوائے چی دا نبی علیہ السلام مبارک ذکر ولادت دا سوال دے، شرعن قبیح سیئہ حرام ہے یا کچھ اور ہے؟ یعنی آپ لوگ حضور کی ولادت کے تذکرے کو حرام سمجھتے ہو؟ یہ سوال ہے۔ اس مولانا خلیل احمد سہارنپوری رحمۃ اللہ جواب کرے، شیخ الہند و حکیم الامت رحمۃ اللہ علیہ طول شخصیات پہ دستخط کرے، دا جواب ہوا وہی ہاشا، یعنی دا اللہ پناہ، اللہ کی پناہ، ہم تو کیا کوئی بھی مسلمان ایسا نہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت شریفہ کا ذکر بے سفر میں ولادت شریفہ خبرے دئی، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جوتیوں کے غبار اور آپ علیہ السلام کی سواری کے پیشاب کا تذکرہ، اس کو بھی اگر کوئی قبیح اور بدعت سیئہ اور حرام کہے وہ اس سے ہم اللہ کی پناہ مانگتے ہیں۔ وہ جملہ حالات جن کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ذرا سا بھی علاقہ ہے، وہی ان کا نزدیک، ان کا ذکر ہمارے نزدیک ان کا ذکر ہمارے نزدیک نہایت پسندیدہ اور اعلیٰ درجہ کا مستحب ہے، خواہ ذکر ولادت شریفہ ہو، بیدا بلٹ کے ڈیر پغور اور ولادت شریفہ ہوئی پرید ہے، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بول و براز، نشست و برخاست اور بیداری و خواب کا تذکرہ ہو۔ کم شیم چی دا نبی علیہ السلام مبارک دا ذات بابرکات سر نسبت لری، دا غی تذکرہ وی زمان پنیز دیر لوی دا اجر و ثواب باعث، وی دا نبی علیہ السلام مبارک پر چی مبارک پا کم سورلی بانی تشریف فرما شوے، دا آغا سورلی دا بول و براز تذکرہ کول مزم پنیز وی ثواب تھی۔ جیسا کہ ہمارا رسالہ براہین قاطعہ میں متعدد جگہ بصراحت مذکور ہے اور ہمارے مشائخ کا فتوہ میں مستور ہے، چنانچہ شاہ محمد اسحاق رحمۃ اللہ علیہ مہاجر مکی کے شاگرد مولانا احمد علی محدث سہارنپوری رحمۃ اللہ کا فتوہ عربی میں ترجمہ کر کے ہم نقل کرتے ہیں۔ تو مولانا سے کسی نے سوال کیا، یعنی مولانا نہ مراد مولانا احمد علی سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ چپ بخاری شریف حاشیہ میں لکھ لیا، مولانا سے کسی نے سوال کیا تھا کہ مجلس میلاد شریف کس طریقہ سے جائز اور کس طریقے سے ناجائز ہے، تو مولانا نے اس کا یہ جواب لکھا کہ سیدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت شریفہ کا ذکر صحیح روایات سے ان اوقات میں جو عبادات واجبہ سے خالی ہو، ان کیفیات سے جو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین
اور ان اہل قرون ثلاثہ کے طریقہ کے خلاف نہ ہوں جن کے خیر ہونے کی شہادت حضرت نے دی ہے، ان عقیدوں سے جو شرک و بدعت کے موہم نہ ہو، اور ان آداب کے ساتھ جو صحابہ کی اس سیرت کے مخالف نہ ہوں جو حضرت کے ارشاد معن علی و اصحابی کے مصداق ہے۔ ان مجالس میں جو منکرات شریعت سے خالی ہو سبب خیر و برکت ہے۔ دا المحند علی المفند پدے باندے طول اکابرین امت دستخط کرے او دا اتمام حجت دا پارا دا آخرنی حوالت تاسو پیش کوم احسن الفتاوہ، اتمام حجت دا پارا اولنی جلد دا دا مفتی رشید احمد لدھیانی رحمت اللہ علیہ فتاوہ دا طول حوالہ جات ما تاسو دا متقدمین بیان کی، دا صرف دا اتمام حجت دا پارا گوری جی۔ حضرت نم سوال شوی دا اول جلد دا میلاد شریف مبارک دا سے حیثیت دے، وہی حضرت جواب ورکڑے، وہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت و حالات پر مسلمانوں کو مطلع کرنا اسلام کا اہم ترین فرض ہے، اور ساری تعلیمات اسلامیہ کا خلاصہ یہی ہے، اور اسی میں مسلمانوں کی بہبود اور فلاح منحصر ہے۔ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت بڑے سرور اور فرحت کا باعث ہے، اور یہ سرور کسی وقت اور محل کے ساتھ مخصوص نہیں ہے بلکہ ہر مسلمان کے رگ و پے میں سمایا ہوا ہے۔ اور ابو لہب کی لونڈی سویبہ نے جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خبر ابو لہب کو پہنچائی تو اس نے خوشی میں سویبہ کو آزاد کر دیا۔ مرنے کے بعد لوگوں نے ابو لہب کو خواب میں دیکھا اور اس سے حال دریافت کیا تو اس نے کہا کہ جب سے مرا ہوں عذاب میں گرفتار ہوں، مگر دوشنبہ کی شب کو چونکہ میں نے میلادی نبی دا ٹکی منوان کی خوشی کی تھی اس لیے عذاب میں تخفیف ہو جاتی ہے۔ نو حضرت تبصرہ سے کئی گروہ جب ابو لہب جیسے بدبخت کافر کے لیے میلادی نبی کی خوشی کی وجہ سے عذاب میں تخفیف ہو گئی تو جو کوئی امتی آپ کی ولادت کی خوشی کو حوالے زاد المسیر، تفسیر ابن کثیر، تفسیر روح البیان، تفسیر خازن ددی حوالے بیان کی پا کتب احادیث مبارکہ کے دا بخاری شریف روایت میں تاستا بیان کا، او دا بخاری شریف پر روایت بانی ما تاستا دا ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ تبصرہ او دا شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ تبصرہ بیان کا، دا نسائی شریف روایت میں بیان کا، بے السنن الکبرى چی دا پا اہل علم کی مشہور دے دا بیحقی شریف پنوم دا غیر روایت میں بیان کو، او دا غیر روایت بانے میں تبصرہ تاستا دا علامہ جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ چی مجتہد دے، محدث او مفسر دے، دا غیر بیان کا۔ بیا میں تاستا دا صحیحینو دا بخاری شریف او دا مسلم شریف روایت بیان کرو پائے بانی تبصرہ دا حافظ ابن حجر اسقلانی رحمت اللہ علیہ میں بیان کا، علامہ ابن حجر اسقلانی رحمت اللہ علیہ محدث شارح بخاری، بیا میں تاستا دا امام قسطلانی رحمت اللہ علیہ حوالہ چی دا پخپل شارح بخاری ارشاد الساری، الفتاوی الحدیثیہ علامہ ابن حجر الحیتمی چی دا دا ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ استاذ دے، بیا میں تاستا دا علامہ ابن جوزی رحمت اللہ علیہ مولد العروس دا غی حوالہ و عبارت من وعن بیان کا، بیا میں تاستا دا حکیم الامت تانوی رحمت اللہ علیہ کتاب، حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ عقائد دا علماء اہل سنت والجماعت، دا شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اخبار الاخیار، ما تاستا 30 کتابوں حوالے بیان کی، 30 خو غرضی خبر دادا چی حوالو دا پارا کتب 300 دی، 300 کتابوں اول ورز راتا مولانا داود شاہ سے 300 کتابوں نمونہ رو لے گل او منگ سر پائی کہ 200 کتابوں موجود دی، خو دیتا وی یک مشت از نمونہ خروارے آگا 200 یا 300 کتابوں کی دا 150 کتابوں حوالے
ما ستاسو وړاندې ګوش گزار کړي. دا د شخصیاتو چې په ټول عالم اسلام کې مسلم شخصیات دي. اوس زمونږ د دې درس غرض نه د چا حمایت دی نه د چا مخالفت دی، صرف او صرف دا دی چې دا کم میلاد شریف په عالم اسلام کې کیږي دا نعوذ بالله سدسې نوې شی نه دی چې دا دی حرام وي. په ټول عالم اسلام کې کیږي او دای حواله دا کتب دي. او صرف د دې غرض دا دی چې منګه او تاسو ته د نبی علیہ السلام مبارک معرفت او محبت حاصل شي. معرفت او محبت دا د دې محافل لب لباب دی. معرفت او محبت چې حاصل شي بنده طاعت کوي، به هغه بنده ته د نبی علیہ السلام مبارک شفاعت حاصلېږي. زمونږ د دې درس غرض هیڅ تنگ نظری او تعصب نه دی، بلکې دا ستاسو په وړاندې خپل مدعا په دلیل سره بیانول دي چې دا کم خبرې من کو، دا کم افعال او اقدامات کیږي د دې امت مشایخ کوي، د دې د اثبات لپاره د کتب یو لوی ذخیره موجود ده. الله تبارک وتعالى دې تاسو ته او مونږ ټول ته د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک کامل معرفت، کامل محبت، دا غي مبارک طاعت او دا غي مبارک شفاعت نصیب کی. هذا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.